da multe para acna da gura panjapai matlab da musta sawai khansab khansab mura matlab da de khansab gura ka banan niyazi da niyazi pa asal na pashtan di pa de kum bani mo mush gairat ko gura mu gonda ta das ta tno wai ki na imran khan la pa khansab chukta wai marwat se ta sub ka katli po ma bin wa ne bolat ma katla marwat se marwat se marwat se ta sub gon kom ra mura da ta sta dar khatu da ta sta dar khatu ki gora pichiai ta de ta shupi khlas sara wo por ko shupi khlas sara bal da si khlas sara ne chita ki ma wor ko na won ba da koshish ko ta khul khub wor ko ko nor na bar khol domra ko qurbani sara dor ko khlas sara یا که تاسو موږ دا پاس ک یاره موږ ته هیڅ څه شای نه وکي خو دا خپل قوم ادم موږ وکړ دا موږ صرف مطلب دا مروت قوم غوتو چې دای دومره مطلب دا بادر سره دا دومره غیرتی سره دا چې دای نه په لاهور چې داریږي نه دای په اسلام آباد چې داریږي نه دای په کراچۍ چې داریږي نه دای په اوج چې نه لري بیا دا دوه ګوتو چې پاندې چې تاسو موږ هغه څه وکړل کوکې په کوم غیرت په کوم څلواله د موږ سره غلا ده په یو رنگ بیا د موږ ورل جو چې دا هون کومونه باندې وګرځي دا هون کومونه چې خیر دی مروت کوم ته کوم غیرت باندې بیا ورغلاو په یو غیرت دوم څه چلای کو ان شاء الله فلګو ان شاء الله ان شاء الله نو تاسو سره ولاړای شئ چې تاسو موږ ته به موږ یو خو تاسو موږ په خپل ووټ په شي خلاص سره راځو مخکې بګړي بل ته مطلب دا چې دا وتونه ورکو دا کار باندې کوم چې تاسو موږ خپل شاته پاتې کیږو بل ته مطلب دا خو تاسو نور مطلب دا په دې په تاسو موږ نه لای ور پښتنه کوي دا زه یو خاص ته دې باندې و تاسو موږ نه الله پښتنه کوي دې دغ شي په پښتنه کوي عمران په هیڅ شي شنه د ګیر تاسو دا ګوره دغ دې دا تاسو موږ دې پر افسوس خبره ده چې د نه شدې نه کاخ ته په دغه خپل ژوندۍ ما ژره سپینځه دا مې نه سما چې نه پرون مو مایل سره پکاو چې نه دی انګریز قانون دا نه دی مسلمانی قانون دا مولان وای چې ګوره دا دې ته چې څه دا وای چې دا ما میړه ما نه کاخ سره دا ما خوښه ما خوښه دي کړه دې دې چې هیڅ ضرورت نشته انګریز قانون کوي به چې نه کاخ نه ای بیا نکاح نو تعال بیا نکاح د پښتنو ضرورت نشته نکاح څنګه د مطلب دی د پښتنو کبه چې مسلمانۍ غي بیا چې څه دا وای لاس کا څه گواه وای کنه گواه ویلا چې کو ضرورت نشته چې څه دا وای چې ما مطلب دا خپل میړه د خپل مخ سره دوار زمونه په دې ماده کې دوار زمونه ډیر ډیر د روپې نه غوښتل ما دې په 10000 روپې ما سره خو غټه قرباني کړې ځوان چې دا دې دا چې بیا خلکو 4000 راکړ موږ ته نیولا دا د خسره څه طریقې نه و ګوره دغه مطلب د یو لا څوک دا دا چې خدای دې څوک نه کیږي مراد موږ دا وایي خدای دې څوک تاسو نه کیږي غټ غټ لا جونه ګوره دلته باندې ثاني پونو ته وکړه دلته ګوره مورا هغه چې و دلته ونه غره حل لګاړي مطلب دا غل شردل دوه تجری خان دوه کور نه وګ باسل دا دي چا ولا و دا دي عمران ولا و دلته ټلیفون دوه کو شپې ګاره مستو دري ک نور نه یو یو ور خو دا ګاډي چې خو تلی بالکل دی خو دا مطلب دا مشتری عمران ګوره موږ غریب خلکو سره غټه قرباني کړی دا زه خو به یو دا سیټ کارت په ډیرو خلکو نه کوار چې کوم سیټ کارت د مشتری کړهو اوس په خدای کې نو کا تا تا ته خدای نکی داسې وي لکه ورو په بیمار مور ته لکه ورو په څوک طاقت نه تا ان نور کار زاب یې دای لکه په نیمه دی یغه ته دا پریشانی ته نو چې راځه سپټال ته لارسه چې څنګه ورته ګو سیخت علاج شو دي کوم څنګه خطیب دی ورته علاج به شو دي اوس په دغه غیرت باندې په دغه هغه باندې چې عمران سره سخت زیاتای کیږي سخت ظلم ورکول دا وجبینه که دومره زیاتای ظلم چا سره نه کیږي لکه د سره کیږي اوس په دې قرباني چې تاسو موږ په دې را دي ورکو چې موږ یو مسلمان یو ورور مطلب دا وجبینه که جیل کې دا زیاتای ورکو کیږي په دې غیرت په ورکو چې مطلب دا دای موږ له جیل نه راوځو ها دغه بعد موږ مطلب دا چا سره چې کوم مینه شرط یاد کوي مشال خان دې تو خبرې کی موږ صدر صاحب راغلا دا د بچکن نه دی پیټي ایوال د بدای خبرې ته کوم کی
a jeb pare că mătlă de tău să mă mănânc era da asta bam așa cu clas pandi așa cum mă vine cu urună pe și facu a tău să mă duc și bandi și fac duri da nu na fac da da și barba da da că să fac duri inshallah de bine mușcile mă clădă că cât خبر cu de noroc cu de pata cala da Oli ce mură al mătlă de da și fac mă nu să e și fac mă inshallah de mură are vacar una خدای că اخدام من ترسمي الله دي مثلا ده توفيق الله دي هذا غيرت من